فعالية سانة لنا أني استيك من فعالية سانة لنا استاد امرو استر ویاری آسان نه نه خپل تصویر د چا پزړو جوړول ګران دي خپل تصویر د چا پزړو جوړول ګران دي ګران ادا فنکاری آسان نه نه سومره زرت سوال جواب د جانان غواړي سومره زرت سوال جواب د جانان غواړي پختون خوا د ریباری آسان نه نه او هر سپرلی کی بلی پیر بابا دا غواړي هر سپرلی کی بلی پیر بابا دا غواړي یارانه د بنیری آسان نه او سر بیلل دیار گٹل دی دزړه سره سر بیلل دیار گٹل دی دزړه سره دا د مینې جواری آسان نه سر بیلل دیار گٹل دی دزړه سره دا د مینې جواری آسان نه ده د زړه وینې ورکول دی ګلستان لا د زړه وینې ورکول دی ګلستان لا د ګلونو مالیاری آسان نه ده ډیر ډیر ډیر.